یو خار د اصفهان چې نن ایران کې دی او یا زره یهودیان به د دې ځای نه د دجال په لښکر کې ملګري شي د مسلمانانو د قتل دپاره دا ځمکه همیشه د مسلمانانو د قتل دپاره استعماله شوې ده دجال چې کله خروج وکړي دجال نو د دجال کومه ډله چې راوځي دا به د خراسان نه راوځي حدیث کې راځي دا دې طرف ته کوم مشرقي ملکونه دا ایران او دا ملکونه دا دې طرف او د دجال سره به صرف د ایران د یو خار نه دا ایران د دجال او د یهودو مرکز دی نبی علیه السلام پخوا نه دا فرمایلی د فارس طرف ته اشاره مې کړې وه او نبی علیه السلام چې کوم هغه دا اوس خلک دوکې ورکوي که نه خیانتونه دومره عام شوي دي چې حیران به پاتې شي په دې نیټ باندې داسې کسان ناست دي چې ښکاره په پیغمبر دروغ وایي ښکاره په حدیثو کې تحریف کوي دوکې کوي او عام سادهګان مسلمانان خو په دې نه پوهېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نجد ته اشاره وکړه نجد چې دغه نجد طرف ته به فتنې او دلته به د شیطان ښکر را اوچتېږي نو نجد نه مراد کم نجد دی دی وزاره سعودي دا ریاض یا دی وایي دغه نجد دی نه دا دوکه مه کوه د نبي علیه السلام نجدونه ټول چې راجمع کړي 12 دي بعضې علماو دین هم زیات شمارلی دي نجد چې کوم نبي علیه السلام حدیث کې ذکر کړی هغه نجد د عراق دی د کوم ځای دی این مراد عراق دی او د صحابو دشمنان نعوذ بالله خو کې لا بله خبره کوي څوک چې د نبي علیه السلام بیبیانو ته کنځل کوي او ځان ته چې موږ د اهل بیتو عاشقانو هی بیا پکې په ژړا شي دا مکاران دا د صحابو دشمنان دا د اهل بیتو دشمنان هم دي اصل کې دوی څه وایي نعوذ بالله یو حدیث کې راځي نبي علیه السلام د نجد ته اشاره کوله نو وایي د عایشه رضی الله عنها د حجرې طرف ته داسې اشاره وکړه چې دې طرف نه به فتنې راوچتېږي نو دا ظالمان ته دې څه وایي وګوره که نو د عایشه رضی الله عنها ته اشاره وکړه چې دا د فتنو والا ښځه ده نعوذ بالله دا مطلب دی د حدیث زه چې اوس یو ځای ته اشاره کوم چې لکه دې طرف ته ګوره حالات خراب دي نو مطلب دا کور مې مراد دی دا کور والا ډېر خراب خلک دي نه زه خو چې اشاره کوم خامخا دې دیوال او دې کور ته یو ځای ته به اشاره کېږي زما دا خو ترې نه مراد که نه زه خو مراد کوم بل څوک او چې تاسو کې عقل تاسو هم پرې پوهېږئ چې دا نه یادوي ګوره دا طرف یادوي دا علاقو طرف ته حالات خراب دي دې علاقو طرف ته بدامني ده دې علاقو طرف ته داسې صورت حال دی نو نبی علیه السلام په خپله د دې بیا شرحه کړي په بل حدیث کې صفا فرمایلي چې عراق طرف او مخکې د ایران او عراق او دا ټوله ځمکه یو وه دا خو اوس بیا وروستو ټوکړې ټوکړې شوي دي نو دا ټوکړه پکې جدا شوي اوس هم د دجال په لښکر کې چې کوم 80,000 کسان به ملګري کېږي د یو خار نه هغه خار په کوم ځای کې دی اصفهان په کوم ځای کې دی په کوم ځای کې دی ایران کې ایران د یهودو مرکز دی دا اوس ډرامه ده تازه ایران وایي چې اسرائیل باندې داسې دغه لکه دومره خو چې په لیندو ګزار کړی یو څو کسان سرونه ومات شوي میزایل یې ورپسې کړه پلانې او ډرون یې ورپسې دا ډرامې دي په دې تاسو نه پوهېږئ دا شاته ډېر غټ تاریخ دی دا په خپله د اسرائیل وزیر اعظم د دې دغه کوي اقرار کوي چې دا ځای مونږ قایم کړی دی هغه د دې مشر چې وغه چې انقلاب یې راوست دا وایي مونږ تیار کړی ته په دې نه پوهېږې په دې خبرو ته صرف د سوشل میډیا د ظاهري خبرې اورې د الله نبي فرمایي یو خار د اصفهان چې نن په ایران کې دی او یا زره یهودیان به د دې ځای نه د دجال په لښکر کې ملګري شي د مسلمانانو د قتل دپاره دا ځمکه همیشه د مسلمانانو د قتل دپاره استعماله شوې ده د انسانیت او خاص کر د مسلمانانو قتل عام یې کړی مسلمانانو د وینې سره یې غداري کړی نو د دجال خروج دا ډېره غټه فتنه ده نبی علیه السلام فرمایي دا فتنه به راشي په هغه وخت کې چې په چا کې ایمان او تقوا وه هغه به بچ شي خو که چا کې معمولي غوندې هغه د دنیا لالچ او به ورته ټینګېدی نه شي به ورته سجده مو وکړي که دی نه کوي د ښځه او بچي به ورته وکړي راشه اوس خلک د NGOs تنخوا ته نه شي ټینګېدلی ایمان پې بیلي اوس خلک لګیا دی معمولي خبرو باندې لګیا دی ایمانونه یې وبیلل معمولي خبرو باندې د دین او د ایمان غم نه کوي لا پاتې دا چې د دجال فتنه به راشي الله رب العالمین دې زموږ د هرې فتنې نه حفاظت وکړي غټې خبرې به هم نه کوو د الله په فضل به موږ بچ کېږو